د په قبر په کم یوه ګنټه بیان کړو چې حافظونه ته الله سویر کوي الله سویر کوي الله سویر کوي د څه ورځې بعد مې خوب ولید ترمذی شریف حدیث ته چې خوب په درویغ بیان کې دغه ډېره سخته سزا ده خوب مې ولید دغه بچای په خوب شروغی او چې څرنګه مو په خوب شو ولید درته ویل چې مولوي صاحب تو څه ویلې دې مرا جوړي ویلې خفا اوستا مور تل چې زمونه مو معاف کا مو د الله په ذات قسم کا مو ته پاتا وا چې ته مړې څه ورځ علماء مو په تو باندې داسې پګړی کړی وا چې ټول بناوي در باندې ژغې دلوا او زمونه مو معاف کا زه ته مجرمي مو معاف کا ځای مو معاف کا درته چې مولوي صاحب دا خبره پرېږدا مو په قبر باندې تو بیان کړهو کنه چې حافظونه ته الله دا سویر کوي دا ور کوي دا ور کوي مور تل چې وی چې مولوي صاحب د الله په ذات مې دا قسم وي چې سده ویلې دی پیغنا ډیر څه الله رو کړی دی ویلې خفا ہے ویلې تو سه استزون خفا اوستا پیغنا الله تعالی ډیر څه رو کړی دی ډیر څه رو کړی دی خپل بل بچنه عالمون حافظون جوړ کیه خپل بل بچنه عالمون حافظون جوړ کیه الله اورز چې 50000 کولا اورز دو و دغه نه بعد همیشه د جنت او د جهنم فیصله دی نن دغه شپته کولې زندگی ته مې دمر زیر ور کړه دا زیر ور کړه دا چې نه د رب نه حیا کوي نه قبر آخرت باندې نظر کوي عزت مند دے آخرت بندے طرف بندے فکرو کیے آخرت بندے اخپل بال بچے پا بارش فیصلاو کیے جدغن امیر عالمون حافظون جوڑائی حافظ ویچے پا ورز دے قیامت تے قبر نارچی گیری ویچے پا انسان پا شکل شے قرآن دے دے سرا مخمخ شی وی دا قرآن پشتناو نکای حال تعریفونی حافظ سے مو پیجانے دے ورطای ما عارفو کا ندے پیجانا تسے کیے او بیا ورطای چے مو پیجانے دے ورطای چے ندے پیجانا تسے کیے اگنا بعد قرآن ورطوی انا صاحبک فی الدنیا القرآن تو دے دنیا ملگرہ قرآنی ازماتک فی الحواجر اویش دے ورز دے مو سارا پتندہ تیرے کڑیے دی وہ اسحر تو لیلک تو شپے میں ڈیرے پویشہ تیرے کڑیے دی مو سارا دے شپے عزت مند دا علمون حافظون طالبون دا چه میش تا چنی منی لیدل شی و سترگی تمانا پر اوزی دا تو از دا پاتاشتا پا دی مدرسه شی ستر وقت پا آزانه نا نیما گنٹا مکشی چیکشی پا دا جمی شوی پا سڑے بے بنده آو دا سینا او به دغه بعد نافلینا وکړ به قرآن تکشه نسته او هغه وخت چې کلا چوټی کېدله او په لاس باجې باندې شپې په نه باجې باندې پښمه شه به بیا د قرآن باندې دغه بل بچی سترګې تو تا پاتا شتا په دې پروفتن دور شه چې خلاصې یا به د رب په کلام باندې او چې باندې یا به د رب په کلام باندې قرآن یې سینې سره نیولای به دا په ورځ د قیامت فائدہ نه ورکای نو عزت مند هغه قرآن ورتوي چې په دنیا شه مې ورځ تن دے در بندے تیرے دی لوجے میں در بندے تیرے دی شپے دے پویش ارثرہ تیرے دی ہر تاجر دے تجارات نانافا و خلی حافظ سے ابنان دے وردا اروی سی دے اللہ پا دربار شوے ادھر آئی فیوضا علی راس ہی تاج الکرامہ پسار بندے وے دے عزت تاج کشیش دوشی دا سے تاج چی دے غیرونوی دے میرستر گے پرونو نازیوتائی ویعت الملک بی امینہ ہی پشی لوش شوے دے جنت حاکمات ورگی گس لوش شوے دے جنت ٹکٹ ورگی واغا میر پلور چاخوری پا پیرے کڑی ہوا ایغی تا اللہ سویر کئی ہو کا نوے ور کئی اگا میر پلور چی دے بچیل یاری مدرسے پالا سیخا کڑی ہوا اے بچیل یاری مدرسے پالا سیخا کڑی ہوا ایغی میر پلور پا بارش اللہ رسول فرمائی دے بوریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایات تا ویقصا والداہ حلتین اللہ پاک کوئی دے دغ بچی میرو پلور تا دوے جنتی جوڑے اور غندی سرانگے جوڑے اللہ رسول فرمائی اللہ تقوم لہما اہل الدنیا تولا دنیا چر جمع کے دے گے جوڑے کے ماتوے آدان کی دیوے ہوئی چی یا اللہ بما کو سینہ ہادا یا اللہ دے تشی پا بدل شدہ جوڑا میشتا ملا اشلا خوشی نوے ہوئی اللہ دے طرف نہ ارتویل شی فیقال بے اخذ ولدکم القرآن اب بچی دے بندے دے قرآن نہیں ہولا وہ خستاو دا دے اغے پا بدل شے دے دنیا عزت تا دے آخرت عزت تا اخپل بل بچے صحیح تربیاتو کیے دے بے حیائی گمرائیے اور دیر دے فتنے دا اور دا اخپل بل بچے مدرسے پالا سیخے کیے انشاءاللہ دا پا قیامت شاہ دے نجات لاس آغا کسون چے جہنم پو واجید بھی دے یو حافظ سراوے دو پسی پروش بندے جنت تسی مدرسے تا یو آجیر ہو گئی بھوڑا سڑائیو سرا نوستی ہوئی چی مولی سے مدرسے سے کس خزمات ہوئی مورتل چے نشتا دوی چیز خام خرو غلائیں کس خزمات ہوئی
مورتل چې الحمدلله هر څه پیرا دي وی چې نازه صدقه جاریه کو امیش دوی مدرسې دي شزینا مدرسه مورتل چې پاشه بنشتا فکر مانو چې دایو دې مرسه کوي په مخ یې پیسې ریاستل چې پاشه بورو کا دا پیسې اوخلا بور پښو کا دغه نه بعد ویل چې مولوی صاحب زه خو په یو لوی امید باندې راغلی مورتل چې سرانګې وی چې اورېدلی مې دي چې حافظ سره لاس کسون جنت ته سي مورتل چې بالکل چې حافظ په قرآن باندې عمل وي لاس هغه کسون چې جهنم په واجب وي داسې نه چې اول نه روون سي نه چې فیصله وشي چې پلونکي باندې جهنم واجب شو دا جهنم ته سي او حافظ ودرېږي چې نه یا الله دا مې بابا دا الله پاک خدای دا لیکي اورر مې دا تر مې دا ترځای مې دا ملګرا مې دا خپل مې دا لاس هغه کسون چې جهنم په واجب وي د حافظ په شونډ خساول سره چې یا الله دا خو مو الله ورته چې بار در سره بیا جنت ته ورته چې دا خو حدیث تا کندای په جړو لاګیا شو وی چې په مو بندا وخت در دغه بچیون مانشته زه په دغه امید راغلی چې د یو حافظ سره کاغذ درته ولیکې زه ویل چې څه پریشاندای و د خرڅ خروک په مو باندې د بچی غونډه او دای چې مو سره دا کاغذ ولیکي چې الله پاک ته مرګ نه بعد دای کامیاب کو جنت ته تل به مو یو مالنګا زون سره جنت ته دی مو یو مالنګا په شړو باندې لاګیا شو شیخ سعدی سے بھی قدر زر زرگر شناسد قدر جوہر جوہری قدر گل بل بل شناسد قدر عمبر عمبری زار قدر دے زرگر سنگائی عمبر قدر دے عمبری سنگا دا گورا دے آخرت قدر چی دے چاپ زڑشی چی رب تا پیشی دو دے رب نا حیاو دے رب سرا تعلق تے چائی دیغ خلق سوچ دائی خپلا بل بچے نو بل بچی سرا کاغاز لکی منشتنن اللہ خپلا روکڑی دو مدرسے پلا میں دار پتڑلا دا مدرسے تے نویر کئی نو بہر حال زخپلا خبر بس کول غون اخپلے بل بچے صحیح تربیتو کیے مدرسے تے ویر کیے دنیا میں آجوڑا شی آخرات میں آجوڑ شی دکیما چادر پوچھ شی جے دو یہ ٹول خاندان تزم مبارک بدی ویر کاؤ ڈاڈر اللہ دے خیر خبرہ دو اللہ رب العالمین دے دے پورا پیرا امت تے پورا دے نجاتو دے کامیابی سباب اگرزائی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.